ربنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. در ربيع الأول دم يشتف مناسبت مد نبي عليه السلام متعلق بيان شروع كلو او نندر تا دا پیغمبر علیہ السلام دا دنیا دراتلو نمخ کے دا بعض علاماتو بیان ہو یا دا بعض نخ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے انا دعا جدی ابراہیم ویدد اخپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائی حضرت ابراہیم علیہ السلام چکل بیت اللہ شریف جوڑ کو اسماعیل علیہ السلام و سر مدد و تعاون کو بیت اللہ تیار شنو دا اللہ نے یو سو سوالو نکڑیو. یو سوال خویدا کڑیو وید یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. خدا زمون دا خواری و دا عبادت قبول کی لنبی سوال خدا. او مومن چی او انسان او عبادتو کی نلاول دی دا عبادت دا قبل دو سوالو کی چی دا عبادت قبول شی دا غینا پس بیا خدا دعا قبل دا عبادت قبول کی خدا تا زمون دعا اوری دون کی زمون زاری اوری او زمون پا حال خبر اینو خدا مون خستا دا عبادت عملو کو بیت اللہ جوڑ کو اس زمان سوال دا پارا توریدون کینو خدا زمان دا دعا عبادت قبول کر مغین پس بیا چی دویم دعا کی نبیاوی ربنا واجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انکا انتا التواب الرحیم. بیا ډیر ناشنا دعا کوي وای خدای مونږ ستا تابعدار جوړ کړي. یو سړی ته دعا کوي نو دعا کې دا ډیر ښه اصول دی چې د خدای نه دا سوال وکړي چې دا عبادت خو مې اوسه کو خو چې داسې نه چې بس د عبادت وشو خبره ختمه ده چې همیشه له زه ستا تابعدار یم. او بیا د بچو دپاره سوال کول دام ثابته شوه ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک او خدای زمون په بچو کې داسې ډله پیدا کړي چې هغه ستا تابعدار وي بچیم تابعدار کې وارنا مناسکنا او د عبادت چل لاته وښیې. څومره ښکلی سوال دی. او بیا ورپسې چې کومه هم سوال کوي نو هغه دا دی چې ربنا وابعث فیهم رسولا منهم. خدای زما په دې اولاد کې یو پیغمبر پیدا کړي. دا هغې وجه دی چې کله د یو پیغمبر پا اولاد کے زمانہ لری شی داغی پیغمبر تعلیمات بیارو رو ختمے گی اختلافات جوڑے گی تعلیمات ختمے گی او بیا جہالت خوری گی. نو اللہ دی او پیغمبر زمان پا دے اولاد کے پیدا کی من ہم کی ددی دا قوم نہیں یتلو علیہم آیات کدین دا معلومت چوچے اغل کتاب ورکا اغل یو قانون یو کتاب ورکا کہ دا استاغ دا کتاب تلاوت کی لولی او بیا د خپل قوم ته یعلمهم الکتاب والحکمه چې قرآن کتاب و ته اوری په هغې پویی د کتاب په معنا باندې او حکمت و ته ښیي ویزکیهم او دا صفائی وله کوي د باطن. نو دا یو دعا کړې ده چې خدایا یو پیغمبر راولیږي د هغه پیغمبر به څلور مقصده بی. یو مقصد به د کتاب
لستلي أمتا دم في كتاب بويا دم حكمت أو سلورم تسكية تسلور خبر دا حكمت أو تسكية بكتبل وخبر أوكم وكدا خبر هذا نبی علیہ السلام فرمائی کما دعا چه ابراہیم علیہ السلام دا بیت اللہ جوڑے دو نفس کرے دا وکم پیغمبر غوخت دینو آغازیم آنو انا دعا و جدی ابراہیم دا خپل نکد ابراہیم علیہ السلام دعائے اغمخ کی دعا کرے دا یو نخشوا دا ابراہیم علیہ السلام دعا دا پیغمبر علیہ السلام پشان کے خود پاک قبول اکلا دوے مسوئی ویزه بشارت د عیسی علیه السلام ما عیسی علیه السلام یو زیر ورکړو چونکی د عیسی علیه السلام نه پس بل پیغمبر په دامینس کې د راغلی نبی علیه السلام راغلی دی نو دویمه خبره ادا کړی ده چې زه بشارت او زیر د عیسی علیه السلام ما قرآن شریف کې الله فرمایي ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد چې زما نه پس به یو پیغمبر راځي د هغه نوم به احمد دی د نبی علیه السلام بل سكن من الدوري محمد او بل احمد او دانور کی سمر نمونه دی دا ټول صفتی نمونه دی سو الله خدای دا صفتی نمونه غشت دی الله پاک او صلی نبی علیہ السلام ځان ته خپل صفتی نمونه ذکر کړی دی او سو صفتی نمونه په تورات او په انجیل کې راغلی دی او سو په خوانو پیغمبرانو استعمال کړی دا دو نمونه دی یو ول نکی خدی با امور یو تا محمد وی بل تا احمد وی صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی ما نخشو دری ما یو لوی نخی داورو ابراهیم علیہ السلام چی کلا اسماعیل علیہ السلام او دا آغا مور پا بیت اللہ سر پری خودن یو قوم را غلی و جرهم بیوتوی اوی دا غلط آباد شو او په دغه جرهم قوم کې اسماعیل علیه السلام بیا واده وکړ او د هغې ښځې نه خدای پاک بچی مولا ورکړ بی بی هاجرې چې کوم وخت کې جرهم رالل او د جرهم قوم سره سمجوته کول او جوړه یې ورسره کوله هغې ته یې مطالبه وکړه وی دلته مونږ آبادیږو وی بلکل دلته آباد شئ وګورئ اوبو کې به ستاسو حق دي په کوې کې سکیتے او با او کوئی بزامی او با بزامی دے و سر او مندل خوچے کلا اسماعیل علیہ السلام بیا وفات شو بی بی حاجرم وفات شو او زمان رو رو تیرے دل نو دقل تدو قومون پیدا شو یو خوم داگا جرهم قبیلہ و دا جرهم کم چی دا بار را غلی او یو دا اسماعیل علیہ السلام اولاد پیدا شو اسماعیل علیہ السلام اولاد خود پاک پیدا کر ابراهیم علیہ السلام ډیر برکتی شخصیت تیر شوی هلته یو زوی اسحاق علیہ السلام هغه بیت المقدس شام کې اوسېده دا هغه لزوی خدای ورکه یعقوب علیہ السلام او د یعقوب علیہ السلام نه خدای بل زوی پیدا کړ یوسف علیہ السلام نو دا هم څلور پیغمبران یو طرف ته شو او دلته کې زوی اسماعیل علیہ السلام دا هغه نه خدای لوی نسل خور بنو اسماعیل به ورته وی د اسماعیل علیه السلام اولاد نو دا ټیک د چې رشتہ داری د جرهم سره وا ځکه دوی مور د اسماعیل علیه السلام خزه بیبی دا د جرهم قبیله وا خو نسب خو دې خو جدا د نسب خو مور پسې دی پلار پسې دی دغه بنو اسماعیل بنو ابراهیم چې وته وای دا په مکه کې رو رو زیاتې دل خدای پاک ولا نسل ډیر تیز تیز زیات کو ډیر بچی پیدا شو هلته جرهم چې کوم کې اسماعیل علیه السلام واده کړی و د باره اغلو یو هغه قبیله وه نو چې بی بی هاجره او اسماعیل علیه السلام وفات شو نو د مکې په اوبو په زمزم دغه جرهم قبضه وکړه او بیت الله له به د دنیا خلق راتلل نظرانې به یې راوړلې صدقې به یې راوړلې ساروي به یې راوړل هم ټول جرهم په خپله قبضه کې اختیار بس هغې په لاس کې واخېست چا به ساروي راوړل لکه اوس چې بعضې ځین له خلک سامانونه راوړي او څوک یې قبضه کې بس والي کې د دې خو زه مشر یم او بس زه پوه شه او کار پوه شه نو بیت الله له خو به د دنیا خلک راتلل دا خو هغه د آدم علیه السلام نه پس د هغې زمانې نه پس د خدای کور و مشور و ډېر خلک به راتلل روان شوی ابراهیم علیه السلام تازه کو جوړ یې کو نو چې څوک به راتلل چا به نظرانې راوړې چا به صدقې راوړې او چا به ډالۍ راوړې چا به تحفې راوړلې چا به څاروي راوستل چا به نغدې پیسې راوړلې نو بس دغه د اسماعیل علیه السلام اولاد لږو هغې رشتو که هغې دیکه کو
او پخپل چونو بیت اللہم قبضہ کا دا بیت اللہ منجورین قبضہ کلا او دا زمزم او بیت پا قبضہ کی واقشتے دیتا نوبت رسید کہ دا اسماعیل علیہ السلام کم اولادو نو آغای دا مکین بارو استے نغی خواران بارو وطل مکی پری خودا دا مکی گردو نوا پا علاقو کے دیرشو خدا پاک دا سکول چی دا اسماعیل علیہ السلام اولاد پہ خدا مضبوط کا او گیر چا پیر دنور علاقو خلق موسرا ادرے دل ناغی پہ حملہ اکلا پا دا غا جرحم قبیلہ باندے نو جرحم دا مکینا پا مخکلل اگا جرحم او تخت دا لال الیمن تا خدا غوی چی کم مشرو کم دا غی بادشاو عمر ابن حارس دا غا نمو ترر بدماشو اگی مشر اگا وقت سر دا چلو کو کہ دا بیت اللہ پا دن پا بیت اللہ کی دن سمرا سر پراتو سپین پراتو خزانہ پرتوا سخوی چیس اولیشو یا بیڑل او چیس نظرانے و صدقے پراتو اغیر زمزم پا کوئی کی اغردو او دا زمزم کوئی مکمل بن کو دا پاسے پی خورا واچولا او دا سے طریقہ باندے خورا واچولا بندے کن کہ چاہتے ارو نام و نشانم معلوم نشی کہ زمزم کوئی دل تکم دے لاړ لو تختې دې له من ته د زمزم کې بن په بن پاتې شو د اسماعیل علیه السلام اولاد اغیرال د مکې کې واپس ډېر شو خدای راغی نسل زیاتو نسل خدای پاک زیاتو بلا قومونه ته خدای جوړ کړل خو په ټولو کې چې مضبوط قوم واغې ته به قریش وې هغه قریشو کې چې بیا کم اعلی او مضبوط خاندان و قومو نو هغې ته به بنو هاشم وې د نبی علیه السلام د نیکه د پلار نوم هاشم و دا ډیر تکړه سړی تیر شوی و دا هاشم لا الکو الکانه کې و بالکل لا نوجوان دی چې خدای پاک دله دومره صلاحیتونه ورکړي و چې زه په دې تاسو ته تیره جمعه ما ویلو په لارو کې به ډاکې وې او قافلې به لوټ کېدلې دې هاشم دا کار وکړ چې د ګیر چاپیره چې څومره کلي و علاقې وې یمن شام او نور علاقې مدینه نو ټولو سره لاړ او رابطی اقللی او ویدا خو زمون تجارتی زندگی دا او تجارت زمون پلارو کی لوٹلی کی گی نو یو سفارتی نظام دا اس چی دا دا ملکونو سفارتی نظام دے او دا یو ملک سفیر پا بل ملک او دا بل ملک سفیر پا بل دے کے دا نظام دا جو کن باقیده دا ہر علاقی یو نمائندہ با بل علاقہ کی موجودو اغیطا بے سفیر وی چیتا با دا دے علاقی دا غی علاقی سر پل روابط کے تجارتی او که چه تغلا غلطی کی گی نو حدود مقرر کل که دا مکه حد دا پلانکه علا زیر مکه پوری دی دا پلانکه لار پوری دی پلانکه لار پوری دا مدینه دا حد دی سه مطلب که پدی علاقه که قافله لوٹ شنو مکه بیزی مواری او که دا مدینه دا حد دی که پدی که قافله لوٹ شنو مدینه خلق بیزی مواری او که دی حد پوری لوٹ شنو یمن بیزی مواری نو قافله پامن شوی ارچا بخپل علاقه ساتلی او سوکه بیکن دیرو خیاب دومره خيارو چې د نورو علاقو بادشاهانو په خپله دته پیشکشي ورکړله وی تا له موږ لور درکو د وینا ځله واده دې وخت کې نه کړو دومره دې قابلو او د به د اجیانو دپاره ډوډۍ ماتوله په غټو غټو لوښو کې ابیې چوره کوله ډوډۍ نو هشم ډوډۍ چوره کولو ته ویلې کېږي هاشم هغه چاته وایي چې ډوډۍ ماتوي ډوډۍ چوره کوي نو ځکه یې ورته هاشم وایي ڈوڑے بے ماتو لچورے کولا بے اجان لبے ڈوڑے ورکولا اجانم فخو مل منو لروٹے ورکو دا مل منو دا شپے انتظام کول اگی دا زمزم دا ابو انتظام دا ٹول دا حاشم پا زمارے کیو ہو چی سمرہ مل مانا براتل دا اگی ٹول زمداری دا دی حاشم پا سرو فاجیب داوا مدینی منو ورے تلار پلار تجارتی سفر کے نو پا مدینی منو ورکی او خضا چه تا پلارت لگودر لگ پاقی نظر پریوت داغی خزی نوم سلماو ای خوخ شوا چه خوخ شوا نو آغی و گختا نو دی خوریر قابل سلیو دا قوم مشرو بس آغی فورا بلی پا نکاو رکلا دا پا مدینه منوره که دا خزرج قبیله سرا دی تعلقو مدینه که دو قومنو اوسا و خزرج دا خزرج قبیله جنیوا نو آغی سر وادو کو او چه وادی سنگا اوکا دی هاشم نو یو بچی تے خدای والا ورکا دا غنو بچی تے شیبا وے او شیبا و تذکا وے چی پیدایش کی دا غا پسر کی سپین ویختو چی سنگ پیدایش و پسر کی سپین ویختا نو شیب سپین ویختا تاویلی کی گی سپین والی تا پا گیر یا پا سر کی غیتا وی نو شیبا نو میں والا کی خوا سپین ویختا والا او دا حاشم غریب وفات شو
چې وفات شو د خو بیا وفات شو هغه خدای په مدینه منوره کې پاتې شو هغه سلمہ او هغه ماشوم بچی هم پاتې شو شیبا نو نه دی او زوی دا هغه نوم مطلب د دې هاشم هغه لا ویره زما معلومات کوم زما پلار او هاشم او هغه خو ډېر قابل سړی هوښیار او په تجارتي قافله کې لا چې دی به څنګه څه چل به شوي نو مدینه منورې کې بیا ورته قافلې الوي چې مدینه منوره کې وفات شوې دی چې لا نو هغه مدینه منوره کې وفات شوې او بیا د هغه ښځه وه د هغې خو عدت تېر شوې و هغو یې پرېښودله خو دا چې کوم ماشوم و شیبا دی ځان سره په اوښ کېنو د مطلب د هاشم دی رو د مطلب ځان سره په دغه کېنو په اوښ او مکې مکرمې ته د خپل واره راوست نو چې راوست نو د دې خو لوی شوې و په دغه وخت کې او پیاده سفر یې به م وي نو جامې یې خیره نه وې نو چاته تپوس وکړو وی دا الک څوک دی نو ده وی کویم چې دا زمار واره دی او د هاشم زوی دی نو به پیو شرمېږم د کرو ارور خو مې هاشم ډېر تکله سړی تېر شوی دی او دا جامې خیره نه دي نو وی دا زما یو مریی دی مدینې نه مې مریی راوسته نو خلق ورته بیا عبدالمطلب عبد مریی ته وایي دا مطلب مریی بیا خلق وروسته وپېژنده چې دا خو د ده رواره دی د هاشم زوی دی او شیبا نو هغه خپل شیبا نومې بیا په خلکو کې مشهور نه شو او عبدالمطلب نومې په خلکو کې مشهور شو هغه عبدالمطلب دا د نبی علیه السلام خپل سکه نیکه دی هغه اوسېده په مکه مکرمه کې نو یو خوب یې ولیده په خوب کې ورته څوک وایي او دغې وخت کې راده یو زوی بیا پیدا شوی دی لوی شو وعدې وکړې یو زوی پیدا شو د هغه نوم حارث و نو خوب یې ولیده وی د زمزم کوي و کنه د دې خوب او د زمزم د کوی د بندېدو 1500 کاله تیر شوي دي 500 سال اوبه په مکه مکرمه کې نور شته د نورو کیانو او د زمزم اوبه نشته 1500 کاله تیر دي دا کیو کنه نو کې دې د خوب نه پاسېده نو دې وی چې یاره زمزم نوم خو مونږ اورېدلې دي دلته یو کیو او دوه نمبر ته پته ده چې زمونږ د نیکه د اسماعیل علیه السلام د خپې د معجزې اوبه دي او دام را ته پته ده چې جرهم کله د یمن ته تلل نو هغوی هغه کوي بند کړی دی او د بیت الله چې څومره خزانه او نظرانې وې پکې غورځولې دي خو زه نه دی معلوم چې کوم ځای دی کوم ځای ورپسې ولټو په سوچ کې پرېوت زوی سره یې مشوره وکړه زوی وی بابا زه نه دی معلوم نو کوم ځای ولټو نو په دوباره بیا پخ بیا خوب ولیده په دویمه شپه باندې وی د زمزم دا کوي چې دی دا وکنه وه نو چې دا خوب نه پاسې خوب د سړي په خپل اختیار کې دي چې چاله ته پوسو کې چې کوم دی نو بیا یو بل سره مشوره وکړه داسې مشرانو سپینګیرو سره هغې ورته وویل چې ټیک ته خوب خو دې ښه دی خو کوم ځای به تکانه نو په درېمه شپې بیا خوب ولیده نو بیا ورته په خوب کې څوک وایي چې زمزم کوي کنه وه او دې ته بیا په خوب کې تپوس کوي چې ځای کوم دی کوم ځای وکنه وم نو ځای ورته په خوب کې وښوم وی پلان کې ځای وکنه وه حجر اسود ته مخامخ دغلته دوه بوتانو هغه بوتانو نومونه یې ورته واخېستل د هغې دواړو بوتونو بوتانو مینځ کې چې کوم ځای دی او یې نښه به دی چې هغې کې به قارغه ټونګې لګوي ته چې ورځې که نه سار نو قارغه به پکې ټونګې لګوي ګوره چې قارغه په کوم ځای ټونګه ولګوه دغه به ځای وي چې سار راپاسېده زوی ته یې وی حارث ته وی بچی دغسې مې په درېم ځل بیا خوب ولید وی بابا زره سره تیار یې کوم ځای چې ته لټول غواړې سره تیار چې قوم کې خلکو سره مشوره وکړه نو قومو پورې خندل وی په قلار کېناستل خوب پکې سي دی راغې کېناست د بیت الله خوا کې هغه د بوتانو مینځ چې کوم ځای ورته خوب کې ښودلی شوی و هلته یو قارغه راغی او قارغه هلته ټونګې ووالې د ویره دا ځای معلومېږي خلک یې ځان سره ملګري کول خو چا ورسره مدد ونه کړ هغه حارث وی ورته وی بابا زره سره ملګري د چې ځو نو چاري سسکور هغه وخت کې چې کوم سامان د کنیستو یې راواخېستل او شورو یې وکړه په کنیستو نو چې څه لږ غوندې وکنه نو ورو ورو پکې د بیت الله سامان راښکاره شو کوم چې جرهم تښتېدل او کوم خزانې دغلته ښخه کړې وه هغه خزانه پکې ورو ورو راووته سره هم پکې راووتل سپین هم پکې راووتل او د بیت الله سنور مخصوص سامان هم پکې راووته او چې لږ څومره تلل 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 نو خدای پاک پکې زمزم د چینې غوبه هم راوویستې خوشحاله شو ډېر زیات چې شکر دی خدایه چې ماله دې په لاس د زمزم اوبه راکړې ګوره دا د نبی علیه السلام د خاندان الله تعالی هغې خاندان له یو عزت او یو عظمت ورکړ
کوئی اوکانا او نور خجور کا او خخشتر زمزم چه کمی اصلی صفا و بوی اقا صفا سطر پاکی و بپکی رووتی بس کوئی پا قبضه کشو بس بیا بخلکو میچه عبد المطلب کوئی کنستل دی کوئی امدده دی او بوم دده دی سکی بات خلق او کوئی دده او بدده او دده بیت الله دا اجان و خدمت خو اسم دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان دا خدمت خو با کوم دی خاندان نو دا خدمت خو اسم دا دی خاندان دی دی کئی او دا میلمنو خدمتم دی که دا میلمنو دا روڑے خدمتم دی کئی پلار پنی که دا دا زمزم دا بو خدمتم دا شو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدائش نمخ که یو بلا نخشوا چه اللہ دا اغپ نکر دا عبد المطلب پلاس باندی دا زمزم کوئو کنستا او پاکی خشتخ کولی زمزم و برووت دی دا دی پینزه سوکاله تیر شوی دا دی کوئی دا بنده دو او چه دا پیدا شو دا پینزه سوکاله پس نو عبد المطلب دیخو ما تاسو توی دا حاشم زیو آقا دا مدینه دا آقا خزن پیدا و دا سلمانا ما شم پلار را تر را وستا لیکن خدای و لیزت و برکت ور طول دا زمزم و دا جان و دا ملمنو خدمات خدای پاک دا پلاس کر دلوی برکت ور کر دلوی عزمت ولا خدای پاک ور کر او داسی وجیبا واقع پا دا وقت پیخ شوا چی پا یمن که یو بادشاو برها اگر دی بیت اللہ پا مقابلہ که حل تا یو کور جوڑ کرے دا عربو سرے سخت دشمنی وان حل تا کور جوڑ کرے او اگر بوی وی تاسو دا عربو دا مکی بیت اللہ لسل زی دیل رازی او دل تا عبادت کرے زکر دا بیت اللہ دا وجینا دا مکی دا خلق و بخلق و ریر احترام و عزت بکو دا خلق بچه کلم نور و علاقو تا لارل نو خلقو بیڑی القدر کو عزت پیکو اگوی دی عزت تا بیت اللہ دا مخا دا اگی خلقو کیگی دلتا یو بل بیت جوڑو ما کیا اگی عزت بیازمون کیگی چه تا دا عربو نیو صلی تلیو بیامن تا چه التیو کتل دلتا خود امون دا بیت اللہ شریف پا مقابل کی بلا کوٹا جوڑا شوی دا نو دا شپی وردن اوت پا کلویو دا سماتیو کو دا بیزتی پا خیال اچھ خبر شو اب رہا بادشاہ تا چاوی چی پدے کی خوچا او دا سماتی کلی وی را دا بل چا ندی کلی خدا هم اغا دا مکی خلکو چا کلی دی زما دا کوٹی بیزتی کلی او اتفاق دا که دا مکی او قافلہ پا دہلار را روانا ما نو اغوی ال تا پلاو چولیو نو اوری دا شپی بل کلیو نو اغا اور چا تا دا اغینا دا کوٹی تا ورا غی او کوٹا مکمل اسو دید نو پا غی نورم شغل شو اغا اور خو اسی او چا تا چنگاری ورغلی وستر وٹکا ورغلی و پا غا نورم دا غا شو غصه شو وی خواه دغال دو گوره کنه اون پا کراتا و دسماتی کرده دی اون میرا لکوتاو سوزولا بس فیصله و قیب ورزو او دغا دا مکی شریفی چه کما کوتا دا بیت الله دا بروانو نو دا ابراهل وی لخ کر راره دا تیان دو سوا پا که سونو دا اوخان او یو لوی اتیو مضبوط دا مخ کیو او رال لو فیصله دا اقلا وی کسو کرا سر جنگ کئی خو کوا سرا خو کسو جنگ نکئی نمون جنگ لنی راغلی دا مکی دا بیت اللہ روانو بیا بزو ٹوٹے کوئی ہے دی وقت مشر دا قوم دا حضور پاک نکو عبد المطلب ناغا دا قوم مشران ناغون کل یہ سب بکو چاوی سب جنگ بکو دا مون بیت اللہ بروانی گی ومون بدا سی ورطا گو عبد المطلب خیارو اغوی گو رے مون دا اغی قوم دا جنگ دا طاقت نلرو اخو یو بادشاہ دی او دیر لوی لخکر ازان سر راغون کرده دی او تیانی روستی دی او خان دی اصون دی وسر دا طاقت نشو لرده دا سبو کو چی مونگ با بیت اللہ شریف و تا خالی کو چی خالی اکو مونگ با تی غرون و تا ولاقو تا لار شو دی براشی بیت اللہ بروان کی پل غصہ بسالا کی او بیا بزی چی دوی لار شی مونگ با دان لخپل بیت اللہ بیا جو جنگ سے دا پارا بس قوم بیدا خبر خود ٹھیک تا او ابراہم فیصلہ کرے وا کہ سوک زمون پلار کے رکاوٹ نہ شو نو چاہ تغگ نہ کہو بیا بد دغا بیت اللہ روانا چی ابراہم سنگر آگے نو دا عبد المطلب او خان چی تسرے دل نو آگے انہی ولی دا بادشان چی دشمن پا کم قوم املکی نو دا یرولو دا پارا دالو بے استعمالی چی دیو یریگی نو چی کم ساریو پا گوتو ورطل نو آبے نیول ابے پا خپل قبضہ کی راگشتل نو عبد المطلب تچاوی چستو خانی انہی ولی دو بیڑی رکھا ور بشم زب اخپلو خان تیو گوار نو دی ور اگی خشتا جامعہ چولے نو ابراہ دا گا وقت پا اخپل شاہی تخت ناکو یوزے کے پڑاو چولے نو چی عبد المطلب سنگ ور اگی او ابراہ عبد المطلب تو قتل
نو پد باندې اثر شو پد ابراہ باندې زکه دا عبد المطلب پد تند کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغرنا غانه پرته وي د مخ نه رڼا خطه مخ نه انوار وتل اخو پویشو که دا خصوب دیر معدد انسان دی دیر محترم انسان دی دی مخنه شغل معلومی گی مخنه پتا لگی نو ابراه زر دا خپل تخن ولا را کشو او دیر زیاد عزت ولو که او دیر عزمت ولو که ور ترغار ود او ابراه دی خپل وزیران وطوی وی دا صلی خو دیر مبارک صلی معلومی گی دا مخ دیر مبارک دی دا تندی دیر مبارک دی او که دی صلی مانا مطالبه او که چه دا بیت الله مروانه و دا مانم واپس زر او کده معنی مطالبه خود دیر سم سلی دی او دیر خص سلی دی دا تخت شاهی نوال را کشو عبد المطلب تاوی وی سیب سنگ را غلی وی زمو خان تانی ولی دی اخپلو خانو پس را غلی ابراها و تاوی ما خود دیرو خیار گرنه لی خود دیر ساده و خاته دیر ساده ای ولی وی او خص شیده نیک بخت دا ما چی تا اولی دی زما پزلی کستا قدر پیدا شو او زما پدله کې ستا ډېر وی عزت او عظمت پیدا شو او فیصله مې دا وکړه چې کته ماته وی چې دا بیت الله مروانه واپس ده نو ستا باندې واپس ده نو یې له خان غواړي ما خو یې ته به د هغه خپل بیت او حفاظت غواړې نو تو خان غواړې عبدالمطلب ورته څه وایي ګوره هوښیارتوب دې ته وایي وایي زه د اوښانو مالک یم زه چا مالک یم د اوښانو خپل خان غواړم او د بیت الله مالک بل ذات ته کاغه تپوس کول شي او دی کې کنه کوي نه دی کوي انا رب الابل ورب البيت هو الله زه د دې ابل او د دې خان مالک او د بیت الله مالک بل ذات ته هغه ته الله وي زه خپل شي غواړم الله یې د خپل شي تپوس کوي هغه وړي راخه یو خان یې ولا ور دوی ته خپل خان بوله اغه خپل خان بود تل مکه و تخالق لا او چې ابراهه د مکه په حدودو کې را داخل شو اوس هم د مزدلفه او د مینا په دامینس کې بس اخیری د مینا اندو مزدلفه شروع کیږي سره بداية مزدلفه دغه ځای کې د مینا ختميږي او مزدلفه شروع کیږي چې دغه د ته لخر را رسید نو چې کوم مشر اتی محمود داغنو داغه مشر اتی هغه نور مخکنه ته ابو واپس خی طرف تم تو گس طرف تم تو شا تم تو و مخ که نتو و دبا اتی و ها و اتی مخ که نتو نو اللہ دا دریاب دا طرف نو ابابیل لو چت پر تو تکر و پشانتے دا تو تکری نی دا منگ پتی جماعتونو کی جدا کم تو تکری مو تکری وی دا قصی تو تکری تور تور وارو وارو او لنده لنده ستونه او اری او سرا دری دا غو قطقانه یو قطقانی پا مخوکا که یو پا یو پنجکی او بل پا بل پنجکی او راتلل بے او دبارا نبی درونم لکولا درونم لبے کولا دا غده نبی شیرا خطا کو و چی کم یو کانی بے را خطا کو نو دا انسان پا دا سر باو لگی دا او دا سر نبتی نیغ لان دیو دا چی سمرا دا برا حلق کرو پل مردال شو خطا برا ها خودی پریخو دا اپا کی مردار نشو دا اغا تیو تختی دا اغا زر خدا سی تیلو که اغا پلارا که رب العالمین پا اغا ننکی و دانی رو خیجوری وجود دا سی شو که سخا شو سخا یمن تا واپسو نرسی دا پلارا که پا اغا تی دا پاس وجود سخا شو سخا گنده و خطا دا واقعا چی بیت الله خدا بچ کو او دا بیت الله مقابلی دا پارا چی دا اتیانو کم لخکر دا ابرها و مرگلتیا کرا غلیو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا ولادت مبارک نا پنزو سرد مخ کی دا شوی دی لا حضور پاک مبارک دا خپل مور پا گیڑو چی دا واقعات شوی دی دا بلا نخشو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدایش نمخ کی دا گٹے گٹے کمی نخی چی موجود دی دا بلا نخشو عبدالمطلب چې کله زمزم وکنستی ده نو دم د خدای نه سوال وکړ وی خدای پاکه زمزم مې وکنسته یو عبادت مې وکړ اجیانو لپاره مسافرو له اوبه راغلې او هغه زما د نیکه د ابراهیم او د اسماعیل علیهم السلام د هغوی هغه اوبه دي الله یو سوال د نه کوم یو زوی مې د خدای زامن ګڼ راکړ زامن راله راکړ او خدای که لس زامن دې راکړل نو یو به پاکستان په نوم الالو دا نظر به خلکو کو منخته به یې کول لکه اوس د ګډې د چیلي نه منخته کوي ابې د خپلو بچو منخته کوله نو خدایه که لس زامن دې راکړل یو به ستا په نوم پکې الانو
نو پروردگار اگر دعا قبول اکلا لس زامن ولا خدای ورکل که لس زامن خدای ورکل یو ذل ادری نو خوب یولی دا نو خوب که دا سو کوئی نظر دی پورا کا منخت دی پورا کا خدایا سو مطلب او دا خما ویلو که لس زامن نوشن یو پا کلالو دا سوش نظرون گوری خنی خرون ای خلق اسم نظرون کئی نبی علیہ السلام فرمائی وی نظر تعالی فیدہ نشی در کولی او ندل تاوان در کولیش تاوان نرم نشی بچ کولی لی خلق وی کنا وی را کدا کار میوشو نزب گڑا لالو کدا کار میوشو نزب دا خیرات کوما دا خودی سر جول جالا مکاوا نبی علیہ السلام پکل فرمائی حدیث دی وی نظر تعالی فیدہ نشی در کولی او ندل تکلیف نبچ کولیشی انما یستخرج بهی من البخیل کوئی بخیل پیسے نہ ورقی دے نظر پا برکت کے خدا پیسے رو باس نظر والے کہ خدا سر جوڑے جانے کے خوصے تکلیف دتا ہو رسے نم پیش کی خیرات ہوتا دامو آج کدا کار دیو کنو گڑ بالا لوم اس نہ گڑ لال کنو خدا بڑی کار ہوگی خدا سر جوڑا کے کہ خدا کار دے لالو کنو خیرات دل کوما او کدے انہوں کبھی آدھا نکو والیوفون دورہم وچی دے او کنو بیا بے خام خواب گورا کدی ونه کر دا کار ونه ک بیا ونه کو دا بیمار درا جوړ کا نو دیک با پخو او کدی جوړ نه ک دیک با نه پخو خیرات به کو بیا غنی نه ک دا کار دو غنی نه کو خدای پاک یو رو کو مې دل نه مکو خیرات زما دی خیرات ته فاده دا کما دی او سړی وی را ک دا کار دیو کو نو دا چی بدل در کو او کدی ونه ک نه در کو نو زما زخه محتاج یم زه خو بهم چودره غیره دا کار کول غوړ کی دا شی خوراکی کنه خدای چاته محتاج دی الله به رو کو مې دل نو نبی علیہ السلام فرمائی کہ نظر دا خدای تقدیر نشی بدلولے نو خیر در کولی شی نو دا نشر ختمولی شی بخیل شی نور کئی نو دا دی نظر پا برکت تیرہو دی نو رو را زمون خلق نظرو نو کی نو بیا سوئی یا بس که خیری که دا کار موشو کنا نو زما دا غوا دا غوا دا بالا لو نو چه کاریو شی نو بیا به د مولانا تپوس کوي یاره صاحبه که د دې غوا په ځای د دې پیسې ورکړم څنګه به ولې غوا خو د شلو زرو روپو ده خو د دېرشو زرو روپو ده چې پیسې ورکړي نو دوه زره روپۍ ورکړي دوه زره روپۍ ورکړي چېرته چا ته وښئ زمیندار ته وښئ یا ګاونډي ته وښئ دا مې منخ دی د حساب کتاب ولګوه نو هغه مو پرېږده چې دې خوشحاله شي دو زرو ده یا درېو زرو چل جوړی کله به وایي دېګ مې منلی دی دېګ نو چې دیګ دې منلی دی نو دیګ څه ته وایي په عرف کې چې دې کوم دیګ منلی دیګ هغې ته وایي چې ښه مزیدار څلور څلور نیمې دړی روجې پخې کې او ښه خشته غوښه پکې واچوئ چڼوس کې پکې دې ته دیګ وایي بیا څه وایي خوږ به پوخ کړو نو خوږ به پوخ کړو خوږ سره پخې بیا څه وایي یاره چڼوس کې پکې واچوئ دیګ منلی دی نو هلکه چڼوس کا دیګ په عرف کې چې څه ته دیګ وایي او کله به وایي یار کله دې دیک پیسې کې اله ور نو منه دې ولې مخ بخیلا بخیلا منه دې مخ کې ولې چې مخ کې منه هغه وخت په جوش کې و او دې منه نو باندې جوړې دیک نه یو 2000 روپے ور کنه په دې 2000 خرچ را بیا څه وای زبته خرم او کنه چې ځان دې په خاونو په خوا کنه یاد او ساته چې منخ ته دې وکړه دا به خالص مخلص په مسکینو په فقیر خوې نه به په خپل خوري نه بری بچی خوري نو بعضی خلق کوئی یار خیر دی او دلیا با پکی منزان لوا چو کنا ولی بچی دا ہیلی حوالی دی ہیلی حوالی بنا جوڑا وی دلیا دی پکی واچو دام دغا دیکھ دی نبا پخ پل خوری نباری بچی خوری بیا وی یار پقیران و مسکیران بول اس کم دے پیدا کوا نو مادا تا وی چی منخ تا کوا یہ در لوس پقیر و مسکین و گورو ما خودا تا نو وی دی نو مخ کې نه سوچ کوي منخ ته مکوې قطن چې منخ ته ونه کې بیا به پخپله نه خوري بچی بده نه خوري او چې سم منخ ته دې کړی دا مخ به ورکې او بیا به غریب مسکین فقیر لا ورکې به غریب مسکین فقیر به کم دې پیدا کې نو دې سيزونه کې لګي احتیاط کوي په منخ ته کې چې کلم سم مسله تکلیف بیماری خدای دې دته نه رسي او رسي دلا پیش کی خیرات کوي الصدقه ترد البلاء صدقه مصیبت رد کوي پیش کی خیرات کوي خدای به مداغه مصیبت تکلیف نه ساتي نو دا شکر دی که دا منخ تی اسلیشتا ناغا منخ تا کلی و تاوی اس دی منخ تا پورا کار درش بیا خوب بولید بس اگر تاو پتاو
نو هغه وی چې لس زامن مې دوه پکې یو ولالوم څوک بالال دا علاقې مشران عبد المطلب خو د مکې سردار خلکو خو به قدر کوي عزت کو مشران یې ټول وغوښتل چې راوی غوښتل وې قرآن دازي به پې وکړو په دې لسو بچو کې چې د چا په سر قرآن را وخطا نو بس عقه بالالوم اتفاق ته ګوره قرآن پکې د عبدالله په سر را وخطا عبد الله هغه چې بیا د چا نه خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدا کړ هغه په سر راو خو په ټولو بچو کې ډېر ښایسته بچي وو ډېر ښکلی او د دې تندې نه رڼاګانې ختلې او چې کله به هم څوک کاهنان راغلل مکې ته خو د دنیا خلک به راتلل لکه اوس چې د دنیا خلک مکې ته روان دي د دنیا نجومیان او کاهنان او د پخوانو کتابونو مولیان چې به راغلل او عبدالله ته به یې وکتل هغې به وې یاره دا هغه سړی دی چې د ده په اولاد کې به خدای د آخرې زمانې پیغمبر پیدا کوي د ده تندې رڼا کې نورانیت دی پکې د کې نښې پرتې دي د آخرې زمانې د پیغمبر نو د خلکو ورسره مینه وه او دې عبدالمطلب ته خلکو درخواستونه کول چې زما لور لور ورکړو د مکې غټو غټو خلکو دا شوق چې دی زما زوم شي د مکې د غټو غټو سردارانو دا شوقو چې د عبدالله زمونږ زوم شي لور وله ورکړو چې زمونږ د لور نه د آخرې زمانې پیغمبر پیدا شي دا د خلکو شوقو خلکو په خپله دې مطالبې کړې وې او بل عزتمنه مو او خشته مو ښکلې مو په صحت م روغو او د خلکو هغه آثارو د نجومیانو کاهنانو د هغه د هغه نه پیشنګویونه به خلکو اندازه لګو نو چې قرآن دازي وکتلې نو د عبدالله په سر را وختم د عبدالله ماشومانې خویندې وې هغوی چغې کړې بابا نه ګورې زموږ ورور به نه دا نور دوه دوه دي د پلاره څه پکې دوه دوه دي څه پکې درې درې دي د یو یو موره او زموږ د موره ګورې دغه یو دي ښه دا زموږ د نورې مونږ خویندې یو بابا دې به نه لالې او د مکې چې کوم اشراف او لوی خلک وو هغې به مې چې ګوره دې لال نه کې نو خو ډېر مبارک انسان دې لال نه کې بیا بیا قرآن دازي واچوله بیا به د هغه په سر راوخه بیا قرآن دازي بیا به د هغه په سر راخطا وی څوک نو مشرانو ولې یو مشوره ورکړه هغې ورته یو داسې کار وکړه چې اوښان راوله د سره اوښود راوه د دې عبدالله او د هغه اوښانو کې قرآن دازي وکړه نو که د عبدالله په سر راوختله نو دې لال کړه او که د اوښانو په سر نو اوښان به ده په ځای لال شي نو صاحب به لس اوښان یې راوسته نو چې قرآن دازي وکړه نو بیا د عبدالله په سر راوخت نو بیا اوښان شل کړل نو چې شل اوښان او د عبدالله منځ کې قرآن دازي وکړه بیا د عبدالله په سر راوخت نو اوښان یې دېرش کړل بیا د ده په سر کړو نو اوښان بیا ورته لس نه زیاتول اخره کې سل اوښان شو یو خوا سل اوښان بل خوا عبدالله نو چې قرآن دازي وکړه نو د سل اوښانو په سر راوخته نو خوشحاله شو او د مکې خلک هم خوشحاله شو او هغه ماشومانې لوڼه هم خوشحاله شوې نو د نبی علیه السلام د پلار د سر په بچ کېدو کې عبدالمطلب سل اوښان حلال کړي او نبی علیه السلام مبارک به فرمایل وی انا ابن الذبیحین وی زه د هغه دوو کسانو بچی یما چې د چا ذبحه د خدای په نوم منلې شوې ده یو زما پلار عبدالله او یو زما نیکه اسماعیل علیه السلام اسماعیل علیه السلام هم ابراهیم علیه السلام منخ تکړې وه چې زه به زوی حلالوم الله ورته وی زوی دې حلال کا نو اسماعیل علیه السلام یې بوته حلالوې خدای پاک بچ کړو د هغه په عوض کې ګډ حلال شو نو یو اسماعیل چې هغه هم خدای په نوم باندې ذبحې دپاره منلې شوې و خدای بچ کړو په یو ګډ په سر کې د جنت نه ګډ راغلی دی او یو زما پلار عبدالله چې د هغه د الله په نوم په ذبحه کې منلې شوې و سل اوښان حلال شو خدای پاک بچ کړو دا به په دې به نبی سم فخر کړو هغه عبدالله چې کله برابر شو نو نخې پکې وې یو ځل ځنګل ته تللې چېرته د پخوانو کتابونو خلک راغلي و او تورې ورسره وې هغوی ته دا پته وه چې دا عبدالله نه به الله د آخرې زمانې پیغمبر پیدا کوي نو هغې دب د ده مرګ پسې ګرځېدل چې دې مونږ مړ کړو او ځنګل ته دې اوتې و نو هغې پسې ځنګل ته لاړل یو ځنګل ته ورپسې لاړل تورو پسې په دې حمله کوله نو خدای پاک د غیبو نه مخلوق را پیدا د غیبو نه او هغه چې کوم خلک د عبدالله مرګ پسې راغلي وو هغه دې په مخه کړل ویې شاړل نو څه یې مړه کړل دغه ځای کې یو کس وهب ابن عبد مناف دا
دا د بنو زهره قبیله هغه د ارس منزل او منظر او کتو چې دا خو ګور عبد الله خدای په داسې طریقه بچ کو غیبی مخلوق خدای پاک را ده د دفاع لپاره راوسته او دا هغه قاتلانو نه بچ کو غیبی خلق هغه د رسول دی نو ما خو تاسو ته وایم چې د عبد المطلب نه خلق مطالبه کولی چې استاد عبد الله له موږ لور ورکو نو دغه سړی چې دا وهب ابن عبد مناف وهب ابن عبد مناف دا چې دا قسمت خدای دا غو ویخ کړي عبد المطلب دې د بنو زهره قبیله ډیر او خيار او مالدار سړی عبد المطلب ورپسې استاد یې لګا بیگ استاد خو دې ما عبد الله بچره او د مکه چې چا نه غواړم په خپل خلکونه ورکی نو څنګه دې خو خدا هغه وی دا خو زما د پاره فخر دې چې استاد دې ویل خپل لور ما د پاره فخر دې استاد دې برکات خو ما لیدلې زنګل کې خو ما ولیدل چې خلکو په عمله کول او غیبی خلکو بچ کړ خو ما لیدلې بالکل شابرازا او دې لو درکو نو قانون بدو په هغه زمانه کې چې چا څوک بلال لو نکاح به وتړله نو بیا به د نکاح نه پس د الک هغه فخر کور کوي او سوچ پې پاتې کېده دا قانون دا ار لقیق بل رواج نو عبد المطلب لاړ او دا هغه دوه لونه وې یو دې ځان له غوښته او یو یې عبد الله له غوښتله او چې ځان له ته کومه جینۍ غوښته نو حضرت حمزه رضی الله عنه د هغې بچې پیدا شو ایو ته عبد الله له نو عبد الله چې پلار ته دې چې پلار زی نو پلار مخ کې اکثر ویروس دی نو یو کاهنه خدا په مکه مکرمه کې اور له خشته خدا او د کاهنانو خلقو بام خلقو ډیر خیال ساتو احترام به کو نو هغه کاهنه بار راو تا نو دې عبد الله باندې سترګې ولګېدې عبد الله ته دل تراشه نو عبد الله ورغه نو ته وی عبد الله ما سره کور ته دن نشا او د ګنا مطالبه ته عبد الله وی نه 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 زه خو ګناه نه کوم زه خو ناروانه کوم نو روت بار ته نو چې روت او پلار سره لاړ او د هغې وهب ابن عبد مناف لور و بی بی آمنه هغې سره نکاح شوه نو دې هلته پلار پرېښود د هغه خپلې زړې قیدې او د رواج مطابق او عبد المطلب ته واپس راغی نو د نکاح نه یو څو شپې پس بیا را روان دی په هغه لاره نو هغه کاهنه ورته ولاړه نو ولاړه ورته وی عبدالله ودرېږه چې ودرې وی زه په مخه دی ښه داسې ښه نظر یې ورته ونه کتل نو عبدالله ورته وی چې تا خو ابلو زما ډېر دار مدار وکړ او ډېر قدر دې زما وکړ او کور ته دې بوتلم او بیا دې رانه د ګناه مطالبه وکړه خدای دې نه وساتلم او نن چې ما ته دې وکتل نو ما باندې ما نه نفرت وکړه ما ته وی ځه وی چا سره دې نکاح کړی دی وی آمینه سره د وهب لور سره وی داسې کار دی عبدالله زه زناکار ښځه نه یم هغه کاهنه ورته وی او نه بدکردار او بدعمله ښځه یم خو ته چې ابله اوسلې نو په تندي کې دې د نبوت رڼا ښکارېده او نن چې واپس راځې نو په تندي کې دې هغه رڼا نشته هده نه د وهب لور آمینه راښکلې ده نو تر باندې څه کو دا د پیغمبر علیه السلام د پیدایش نه مخکې دا نخې نښانې دي نخکاره کیک اغا عبدالله بی بی آمینه سرا پی او تجارتی سفر کے لا اتفاق تا گورا مدینه منوره کی وفات شو عبدالله او چه وفات شو پا مدینه منوره کی عمر سونو نو سوک پینزیش کال یادی سوک اتیش یادی و راجح خبر دادا چه دا تل دسو کالو پا عمر کی وفات شو 18 سال پا عمر کی عبدالله وفات شو زمارونو دا غا نخی وی که دا حضور پاک دا پیدایش نمخ که ستوری با چودل دا ستوری ندی دی با طولش پپلا قاپلو قیبه کول دا با چودل او دا ستورو نا الاوا چه سمر نجومیانو مکی مکرمه تر دنیا نجومیان راتل شروع شیو کاهنان راتل شروع شیو او دا پخوانو کتابونو خلق مکی تر راتل شروع شیو او دا یو پروپیگاندا وا چیرا نبی آخر الزمان اغه دنیا تراتلو والا دی دار وزی دی چې د دې د ورځو کې د اخر زمانه پیغمبر پیدا کېدو والا دی هلته په مدینه منوره کې د مدینه يهودانو غیبم داوي چې کله به د مدینه د يهودانو د مدینه د انصارو سره جګړه را لکنه نو سبب دو خبرې به کولې وکانو من قبل يستفتحون على الذين كفروا دی بسوي
اغیتا بے دمکی ور کولا وی صبرو کے داخل زمانے پیغمبر راتلو والا دے او کاغا دنیا تراغے نو من بور سر مرگری کی گو تاسو با نیملے بکو پریدو بنا تاسو با ختمو خدای بیا خبرہ لوڑے کو قرآن شریف کی اللہ فلما جاہم ما عرفو کفرو بہی مخی بے داسی بے او کل بے سوے وی خدای توسل بے کو وسیلہ بے کو لپا پیغمبر علیہ السلام خدای داخل زمانے پیغمبر دا اغپا برکت من لگٹا راکے دا اغپا توسل و پا وسیلہ من لدد مدینی پا خلقو گٹا راکے نو نبی علیہ السلام تا اللہ ہوئی تی دا پیدایش نمخ کے بیستا پا وسیلہ سوالو نا کول او استاد دا بے بے چی اغس باندی با من ایمان روڑو او دا مدینی من خسال کو سر و جگلے کو خوچ فلم ما جا اهم ما عرفو چی و تا اغا پیغمبر دا غیو دی ام پی جن چی را دا خدای اغا آخری پیغمبر دی رشتونے نو کفرو بهی بے پی کفرو پا نو خبر آلوڑ شوا دا مدینی انسوارو پی ایمان روڑو یہودیانو سر جگل جورو جو دا اغا پیشن گوئے دی مخکنے دا حضور پاک مطالب دا زمانہ کی جتا حضرت ابو بکر صدیق پیدائش نہ پستا خود بیت دلی وقت کی ہوئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ولاقیت تجارتی سفر کی تلیب نوچی تجارتی سفر کی ولاقیت اللہ نو التا کے آغا قافلہ کی وقاہن فخوانو کتابوں نو عالم پا ابو بکر صدیق نظروں لگے علاکہ وی تمات دارون خانے دارون آغا دمات پرون سکے شریف صلی اللہ علیہ وسلم ترون نہ خیم وی زمان پکر دے لوی غرز دے تانا پسنی دے زمان پکر لوی غرز دے وی زمان ترون نہ خیم خلق و تاوی چاہتا پکر لوی غرز دے خواہ کر حضرت ابو بکر صدیقی مجبور کن آغا و ترون خواہ یو دیکھر آدھے چاہتا خیٹا و بل دیکھر چرونی و توخو ناغا کاہن و تصوی وی دا آخر زمان پیغمبر چکل پیدا شکنا نوی تب علم بی خلیفے او تو پی علم بی ایمانم وی تا دا سنا پتاو لگی دا وی ستاسو گورا دا شکلون دا من پا کتابونو کی پراتری ستاسو طول سی پتون دا من پا کتابونو کی پراتری وچی ما دا تو قتل او تا پوسی تیو کستا سنم دا فلان کے دا پلان سنم پلان کے دا پلان کی قومی دا پلان کی قومی بھی یو وی دا چی ستا سما تو وی دا تون دا من پا کتابونو کشتا دا یو نخم دا لسر اپکتا چی ستا پا پتون بھی اتور دا غی نوچی کلا نبی علیہ السلام دا نبوت دعوک لگنا دا سلویت تکالو کو عمر کے ابو بکر صدیق سره پورا دوستانه او تعلق او حضرت ابو بکر ته ابو بکر مال خود خدای پیغمبري راکړه وي سب ایمان دې تمه در بیت بیت دلیل در باندې زما ایمان دې دې مانم زما جون تا سره ته روزه پول تا چې دروغ وي نه هم ته پته راکې تا کې کمه نه خبرتي ز خبرې نه راکې اسی او تاسو ته نه کوم چې ستاسو د نبوت او د پیغمبرۍ سره معجزه سره نه دلیل شته که نشته حضور پاک ورته وي او وي په پلانکي سفر کې چې هغه کاهن هغه د پخوانو کتابونو ملا ستا په پتونه تور داغ کتلو دغه مې نښه ده دا ستوري به چودل دا پلقه پلوقي به ختېدل دغه زمانه کې چې حضور پاک لا دنیا ته تشریف نه وړل او خلکو کې لږه نیکي پیدا شوه فوري مخکې خو جاهلیت و تېره جمعه مې درته ویلي خلقو کی لگے نیکی پیدا شوا بعض خلق روتل اگیوی لکہ دا بوتان عبادت نور نکو یا ردی مولا سرا کو چا بای دا زناکاری بندو چا بای دا دا, دا نارواو دا گناہونا چی دا ڈاکیو دا غلاگانی کی گی دا بندو پکار دا سی قسم خبری پکی شوروش او دا دنیا خلق مکی ترات تلبا او معلومات بیغشتل سنوی کار خوشوی دیو کنوی کار ندی شوی دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش دا مخ کے اغا علاماتو چی خدای پاک پا دنیا کے رو رو خکارا کول نصب اعلا بہترین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی خدای پاک دا نصبون چنول نو پٹولو کے بہترین نصب چی کم چان کا پیدا کنو اغا اسماعیل علیہ السلام نصبو او اغا بیا چنول نو پا اغای چی کم بہترین نصبو اغا دا قریش ہو او بیا قریش چنول نو چی پا اغای چی کم بہترین نصبو نو اغا دا عبد منافو نو اغا بیا چنول نو پا اغای چی کم بہترین نصبو ادا بنو حاشمو نو اغا چنول نو پا اغای چی بہترین نصب بیا دمار و خطر نبی علیہ السلام فرمائی چی زد ما دا واخلا تر دا آدم علیہ السلام پوری پا بہترین نصب کے خدا پیدا کرے او پا بہترین قوم کے خدای پیدا کرے او پا بہترین قبیلہ کے خدای پاک پیدا کرے داغا نخے میں دا حضور پاک دا پیدا اشتا مخ کی
او بیا د نبی علیہ السلام د پیدائش په وخت کې د پیدائش نه پس کوم باز حالات دي چونکی میاشت ربیع الاول نه نبی ان شاء الله پاینده جمعه کې درته بیان وکړي رب ذل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحیح تابعداری زموږ نصیب کړي خدای داغي په نقش قدم هم روان کړي او الہ العالمین د حضور پاک مبارک شفاعت هم نصیب کړي خدای زموږ جون زموږ مرګ د حضور پاک په خپل دین نصیب وګرځوي قبر کې چې کوم سوال او جواب کیږي د حضور پاک مبارک مم ته پوښتنه کیږي دا غو متعلق نو خدای پاک کې موږ رښتونه کی الله د دنیا او د آخرت د بلیات او آفات او فتنو نه مو ساتي خدای که څوک بیماران ته ولا شفاء ورکړي که څوک قرضداران قرضونه اخلاص کړي خدای که څوک پریشانو غمونو کې پریشانې په خوشاله بدل کړي الله چې چاته څه قسمه تکلیفات ولا په خیر باندې بدل کړي خدای پاک له چا یو بل سره روانې دښمنۍ په روغې بدل کړي او سبا دې دوستان دې روان دي عمرې لپاره دعا ورته وکړه چې خدای پاک یې په خیر او په عافیت باندې ورسوي الله ته زموږ نه د دنیا او د آخر برکات زموږ نصیب کې او د دنیا او د آخر د مصائب او د فتنو آفاتو نه په امن او امان کې وساتي آخر وخت کې په خدای کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله. محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 611 نمبر کې سټ کې تاسو موضوع اوریدا د حضور پاک د راتلو نښې دا وتا ستا په خور خار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سیف فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي ټیلیفون نمبر دی 255-29-12 مخکې دې بانډیسی سره سپې راغلی هغه په پیشو ورکوپ کړې او دکاندار چغه په خوار چې دا قیمتي پیشو نو ګولا می ساتلې او هغه دل علامه تکړه هغه تورو چې تکړه سپې پیو سپې ملک او باندې چې تورو چې تکړه خوار چې قیمتي سپې دې ملک دکاندار یو هغه د دکاندار رونه را ل بګا کې دریو غا دې ملش ا شیطان دې دې ټول کارم په خپل او ټول کار ما سره ګوت راخ کلیوا نور کار تاسو کو یادوې ما هغه بیخ دې ودو په ګوتا کې دې ټول چالو کړ او هغه دې ګوتا نه دل تلته نه اسوې غدریم غر کو تبا کړ نو دا ان کید شیطان کان ضعیفا الله وی الخناس کده پټ ناشته خو په یو ټکی تختی یخنس دا خدای په نوم باندې حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمای چې کله شی بانګ ویل شي نو شیطان تختی او پیزونه چې له هو دراتو بانګ دومره یریږي او چې کله اقامت شروع شي نو بیا تختی پیزونه چې خو چې په مانځو درېږي نو بیا راشي نو دې ته کینی نو چې سلام وکړ دې زنه حضور پاک فرمای نو بیا راته پته نه کې درې مې وکړل او زلور مې وکړل لکه ما سوره کا توکل زمون په کلی کې په علاقه کې یو خانو هغه به ډرایور ته وی پلان کی زمو داس شتاو کې نشتا هغه دې مونږ نه څه خبر علم خو په خپل نفس حضوري دې ته پیچو او داس دې پیچ هغه ورکه ما سوره کا توکل مونږ نه څه خبر یو لا شیطان و خطا یخطر به ذلك بیا الخاج نمازنا فارغ شي لا یدری پت نه لگی یو سوره کا ته مونږ نه کړ قربان شم د خپل پیغمبر الذي يوسوس في صدور الناس قد سنونا مرازون دونو کې وسوسه چې من الجنه والناس او دوړلې دیګو یو د پیری د ذات نه لیدا شیطان والجن خلقناه من قبل من نار السموم او یو من الناس د انساني شیطان دی دوړلې انساني دی او دا انساني په بل اختصار و نبی رسول سلام فرمای من کان ذا وجهین فی الدنيا کان له یوم القیامت لسان من نار یسو په دنیا کې دا شیطانی دو پړی کوي یو ته یو سوی بل ته بل سوی قیامت پر رد به په خله کې دا اور جه بتاوی ګرته ویږي لا یدخل الجنه قطات ان ماما بل اختصار مې دو سورتونو مختصره غو ترجمه ده توکلا مې چې عام دوستان په پیشي طالبانو خبرې مې تقصدن پرې خو ده په اخر کې ته یو نقطه کې وایم ادا دا ترجمه مولانا محمد نعیم سے ختم کلا دا بیا شروع کې تھا ټول مرګری په کې شوق سره کېنه او درې فیدی ډیر دي او درې کټه درته وایم ته ترجمه یو فایده خو دا ده چې د دین لري احکاماتو نو خبر شي لګوره لفظي ترجمه باندې که پوه نشي هغه لفظي ترجمه او د هغه پوره تفسیر له علوم پکار دي هغه هر سړی نه پوهیږي خو څه فایده به حاصله شي د پیغمبرانو واقعیت به وره د قیامت د حالاتو نه به خبر شي د دین احکامات به خبر شي یو فایده دوه مفایده شته
یو حدیث صاحب د مرقات نقل کړی کې ساعت ذکر دی ساعت یو منټه موي زبې ګنټه واره ځه یو ګنټه کې څوک چاته دین خوای یا د بل نه زده کی یو ګنټه نو الله بدی خودن کې او د اوریدن کې لا د سلیریشتو ګنټو قبول شوه نفل عبادت ثواب ورکړي تمره لوی اجر شو دریمه فائدې صدا ستاد خدای سره نسبت پیدا شي دالوینو دا موبایل کې تدلته کې پدی باندې لګې او ټچ ولا ورکې د دې موبایل په ذریعہ باندې او دا غیغه ټاور په ذریعہ باندې ستا کراچې کې دو سر تلون پیدا شو کنه شو دا غرنګ د قران په برکت تا چا سره تلون پیدا کیږي او سلوره مګه ته پیدا صدا په طلب د علم کې چې څوک مړ شي کنه د قران نه لوی علم بل نشته د علوم سر چشمه قران دی نو کدی په خپل کټ پوزي کې مړ شو او یا مثلا لیډین د هسپتال کې مړ شو ها الهالت کې نو د له وخت د شهادت مرګ ورکې دے فیدہ شوا ان شاء اللہ ٹول سمرا دوستان چی دی یہ جمعہ تراتلے شے مولانا سے بیا در تشورو کی اور بیا شورو کے خان زالو مرگریم نورم او کدا نور جمعہ تونو بھی نو عظیم قرآن دا توجہ ورکے اخیری وصیت تر تکم ادا کہ دا خپل خپل علاقی دا خپل علماء و احترام کوئے قدر کوئے علماء اغیری کی تاسو تدین خی تاسو تاقید خی تاسو تاخلاق خی تاسو خپل پیغمبر او دا خدای سره نسبت پیدا کی جنت لار دا تقی دو زخنم نو دا علماء لمنی نسے علماء پس شاعت دے علماء نظان مجودہ کبے پا ہر میدان کی دا عالم شاعت دے گے علماء سپکا موائے علماء خپل مشران و پیشوائیان گنے قسم دے دا خکل عقیدہ دا خکل دین او دا خشتا عمل دا دا علماء برکت دے گوئے خدا دا علماء خصوصا دا علماء دیوبان برکت دے کہ دا من صدل تکی من لخد پاک دا کم مختلف من دی پوٹینی پوٹینی عملون را کلی دی دا دا علماء برکت دے او دا غیار و سوچ تا دے کہ علماء و مدرسے او تا طالب دا دا پٹکے دا بدنام شی او دا خلق دا مدرسینا او دا مولانا او دا علم نزلت تور شی نو دین بخود بخود ختم شی و انشاءاللہ تستاسو گندے سوچا مسلمانانی دیندار مسلمانانی او علماء سره شوق لرون کی مسلمانانی نو اغیار با خدای پدی خپل ساده چونو کی نا کامیابی دا سو خبر میں اس کو لے اللہ دی پی ممتاز العمل دا کی مولانا محمد نعیم صاحب دے خدای پر عمر کے علم کی برکت پیدا کی کہ کم شاگردان دی خدای پاک داغی دا دنیا و داخر خیرون و برکتون نصیب کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین طول یوزل درس شریف ہوائے اللہم صلی و سلم علی سیدنا